نو خو پټ کار و دا خو ډېر پټ کار و بیا دا د مرګ دغه چې جوړ شو په دې هم موږ نه یو خبر شوي دا د مرګ په کیسه یې واله وار نه یو خبر شوي اخر چې خبر شو ذاتي وای نو دلته پټ نه ماته معلوم نه بل ته معلوم هېڅ چا ته هم نه و معلوم دا د مرګ دغه یې موږ ته نه و معلوم ذاتي پرون کې چې اوله ورځ کې چې دلته کار شروع شو ذاتي دا چې ښکاره شو نو موږ د روضه ولیده د قبر ته رالو قبر جوړ شو.